سلام علیکم کران دوستانو امید درم سے ټول برو غو جوړ استعمالګر پنن ویډیو کې بزرتا سوا ایم سی آی سی سی کمنګ وګورو انټرنیشنل کرکټ کونسر افغانستان ته ډېر زیات لوبه برابرۍ کړې دي یعنی کمنګ وګورو په دغه کال کې کوم سیریزونه نه دي تر سره شوی دغه به بل کال ته تر سره کیږي او پنن ویډیو کې ډېر مهم خبر بزرتا ست درکم سی افغانستان څنګه کولای سی په کال 2023 کې سی ورلد کپ 50 او ریز ورلد کپ د هغه په هندستان کې تر سره کیږي دغه ته کوالیفای وکي نو کوم مرګرم سی په چینل کې نوی راځي ټول نمخ کې دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ نو زه به تاسو ته وایم لکه څنګه چې ما تاسو ته هغه څو ورځې مخکې یوه ویډیو کې ویلي ول چې افغانستان به کال 2021 کې چې کوم دا تقریبا ودی که اته سیریزونه به ترسره کیږي چې په دغه کې پاکستان سریلانکا زمبابوې آسټریلیا ویسټ انډیز همدغسې ښه ښه ټیمونه سره هم افغانستان سیریزونه ترسره کوي همدغه سیریزونه ورته آی سی سی برابرې کړي دي دغه ته ایف ټی پي پروګرام ورته ویلل کیږي دغه نن نه بعد چې څومره هم 50 اوریزې لوبې ترسره کیږي دغه به د کوالیفاین راؤنډ غوندې ترسره کیږي یعنې دغه نور ټیمونه که موږ وګورو یعنې اتمه پورې چې کوم مقام یې کال 2023 آخره پورې و نو هغه اته واړه ټیمونه به 50 اوریزه ورلد کپ چې هندوستان کې ترسره کیږي هغې ته به یعنې لاره پیدا کوي او دغه بقایا دوه ټیمونه چې کوم دي دغه به بیا کوالیفاین راؤنډ لوبې دغه نورو ټیمونه سره کوي نو اوس که موږ ورته وګورو ورلد چمپینشپ ورته ویلل کیږي آی سی سی نن دغه اعلان وکړ چې ورلد چمپینشپ موږ شروع کوو په دغه کې به دیارلس ټیمونه وي افغانستان به مې ورکړي او همدغسې نیدرلینډ ټیم چې کوم ده هولینډ هغه ټیم به مې ورکړي نو دیارلس ټیمونه به وي او دوی به که خیر یعنې یو ټیم سیم کمنګ وګورو هغوی به یو یعنی پاکستان سره افغانستان او سیریز لري یو سیریز درې 50 او ریزه لوبه په دوبۍ کې ترسره کیږي یو به په پاکستان کې ترسره کیږي یعنی یو به کوربه وي او یو به همدغسې میلمه وي ورته نو همدغسې افغانستان که موږ وګورو کال 2021 کې تقریبا لس دقیقې یوولس سیریزونه ترسره کوي او زه به تاسو ته وایم چې ټوټل تقریبا شلو نه هم زیات سیریزونه افغانستان کال 2021 نه واخله تل کال 2023 پورې ترسره کوي نو دلته که موږ وګورو افغانستان لپاره اوس دغه یو یو سیریز ډېر زیات مهمه ده او زه به تاسو ته وایم چې آی سی سی به یو څو ورځې بعد به اعلان هم وکړي دغه مکمل لوبې د افغانستان به کوم کوم ټیمونو سره کله لوبې ترسره کیږي دغه آی سی سی ویلي دي چې یو څو ورځې بعد به موږ د دغه ټولو ټیمونو اعلان وکړو او نن نه بعد دغه 50 اوریزې لوبې چې کومې دي دغه ډېرې زیاتې مهمې دي افغانستان لپاره همدغه ټولې لوبې راتلونکې 50 اوریزې لوبې ډېرې زیاتې مهمې دي باید افغانستان ډېر ښه همدغه اوس نه ورباندې غور او فکر وکړي او فاسټ بالران پیدا کړي او همدغسې که موږ وګورو افغانستان سپین خو ښه ده خو به دغه فاسټ بالران افغانستان کې کمزورتیا ده او بیټسمینانو افغانستان کې کمزورتیا ده نو باید زاړه لوبغاړو سره همدا اوس نه خوشي کړي دغه بعضې زاړه لوبغاړي دي او ځوانان په دغه ټیم ته راولي چې کال 2023 کې 50 اوریزه ورلد کپ چې کوم ده هغې ته کوالیفای وکړي او دغه کوالیفاین راؤنډ لوبې نه به افغانستان بس شي ځکه کال 2023 کې به افغانستان هندوستان سره هم لوبېږي ویسټ انډیز سره هم لوبېږي آسټریلیا سره به هم لوبېږي سریلانکا سره به هم لوبېږي پاکستان سره به هم لوبېږي زمبابوې او آیرلینډ غونډې ټیمونه سره هم لوبېږي دغه سیریزونه خو کنفرم دي خو یو څو ورځې بعد به آی سی سی دغه نورو لوبو اعلان هم وکړي نو کال 2021 او 2022 او همدغسې 2023 ډېرې زیاتې لوبې به افغانستان ترسره کوي او که خیر دغه پروسس که موږ افغانستان چېرته سیریز وګټي یو سیریز لس پوینټ هم بیا ترلاسه کولی شي نو دغه سی افغانستان کولای سی کال 2023 کې سی 50 او ریزه ورلد کپ کوم به سی هندوستان کې ترسره کیږي هغې ته کوالیفای وکړي تاسو دې په حق لبانی څه نظر للی لاندې په کمنټ کې ولیکئ او نور د خپل ځان ډیر خیال کوئ الله پامان